یو شاعر دا خبره کړې ده او سخکولي خبره کړې ده دقات قلب المرء قائلة له ان الحياة دقائق وثواني ویدل زړه د دړکن چې د زړه چې درځي نو دا بار بار دی انسان ته وی چې دا جون چې د هم د سکندونه دی او منټونه دی دغه ته دې ستن ته وګوره دی غړې کې چې دن نه چې څنګه دا رقي ستاسو زړه درځي دغه شان چې د ژوند روان دی او ژوند دغه سکندونو کې دی او دغه منټونو کې دی ډېر ژوند نشته یا منټونو یا سکندونه ژوند یو کتاب دی او د دې کتاب نوم دی دنیا ژوند پوره وګړ کتاب دی او د دې کتاب نوم دی دنیا او دا کتاب ختميږي په دې باندې چې کله د دنیا ختم شي یو غټ کتاب دی قسمه قسم واقعات او قصې په دې کتاب کې پرتی دي انسانان قسمه قسم قصې په کې نه پرتی او د دې دنیا مثال دي سي دي او په دې دنیا کې چې کوم خلک اوسېږي د دې مثال دي سي لکه یو سړی چې ودی کله چې سړی ودی او خوب کې قسمه قسم حالات دی نه چې څوک د आवाज کې یا د غړې په आवाज باندې ډېر پاسینو بازار پورې وخاندي ویزه او زودو مو ما خوب لیدو دغه شان د دنیا یا منګ اوس ټول ودی اوس منګ ود پراته اوس مو خوبونه اینو را پاسو بکنه کله چې ملک الموت راشي او موږ ته وځي تاسو جون ختم شهره په ورځ به موږ را پاسو نو د دنیا دا ول د اخره پوری انما هي لحظات قصيره معمولو ته کې ژوند دی او یو ورځ به تم په یادونو کې او په قصو کې پاتې شي یو ورځ به تم په یادونو کې قصو کې پاتې کی زمونږ مشران ولې په قصو کې نه پاتې شي یو کال منګه تیر کو پورا او نوې کال را روان دی یو کال پورا زمونږ نه لاړ سره د نیکانو او د بدیانو خپل بدیان ته یاد دي چې لیکلي خدای ته وایي چې وما كان ربك نسيا صدر ابن خنيري تنه غیر شيري ته د کال کې ګوره څومره نافرمانی د رب العالمین کړی څومره کارونه د دې کړي چې هغه د شریعت خلاف او خو هغه رب العالمین ته یاد او ما كان ربك نسيا یو کال دې تیر شو چې وایي نه کېانی مو بدیانی مو ټول خبري نوٹ شوی دا دې خبره ځکه الله په قران کې وایي چې کله د قیامت پر ورځ د کتاب او عمل نامه ښکار کم او د خلکو له ورکم نو مجرمان به هغه ورځ چې وي او هغه ورځ بربادونه کې او حسرتونه کې او د ګوتی بچی چیخ بلی او سبوي ويقولون يا ويلتنا ابو بدوي چې هي تبعید نه زمونږ د پاره ولي تبعید السدله ستاسو چې وي مالي هذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة دي کتاب خو نه وړه خبره پرې خو نه غټه پرې خو تیر شي چې کوم کال لاړ دي کې نو وړه خبره پاتې شي نه غټه پاتې شي ټول د رب العالمین سره لیکل شي دی اقرا كتابك كفى بنفسك اليوم عليك حسيبا الله عز وجل انسان ته خپل کتاب خپل وایي چې تاسو له مطمئن شي خپل کتاب وته ته پته ولي الله خو چې سره ظلم نه کوي کنه سچ ته کړی دي هغه ټول لیکل شي کته دې جون نه فائدہ غستې ده نو ډېر خوش قسمت او کله دې جون نه فائدہ نه غستې نو زه خو هم چې ته د لاسنیوي حقداري چې در شو ته د لاسنیو رب العالمین اغه جهنميانو ته د قیامت پر ورځ به دا خبره کوي کوم چې به جهنم ته ځي کافران مجرمان فاسقان والعياذ بالله الله به غوته دا خبره کوي چې تاسو له عمر درکړو او تاسو فائدې نه واغست دا خبره الله په قران کې کړي په سوره فاتر کې ذکر الله سوي اولم نعمركم ما يتذكر فيه من تذكر ولما تاسو له دومره عمر نو درکړي کپاغي کې تاسو نصيحت قبل ولې نو تاسو به قبول کړي وي هغه عمر د نصيحت قبل ولې د لپاره کافي حکم چې متا سره درکړه رب العالمین د مؤمنانو صفت کړي د کوم چې خپل جن نه فائدہ غسته وسوره الحق کې الله وی كلوا واشربوا هنيئا الله یې زما جنتیانو ته وایم چې خوري اسکی مزه کوي
خوشحالیانی دي نعمتونه دي ولي الله ته دوی ته دا خبره کې بما اسلفتم فی الایام الخالیه د وجه د هغه اعمالو کوم چې تاسو په تیر شو ورځو کې کړی دي هغه ورځو تاسو فائدہ غستې والله وي هغه ورځو کې نیکیانې کړي هغه ورځو د الله په بندګۍ کې تیرې کړي وي خو هیڅ کوي اوس د ورځې چې تیریږي په دې کې موږ ته یو خبر راځي او یو خبره مخې ته کېږي او غدا څنګه چې دا کال یو وخت شروع شو او بیا ختم شو نو دغه شان ستاد جون یو وخت شروع شو یو ورځ بس شي ختم بشي کال ختم شو کنه کال پاتې شو چې کال پاتې نشو نو ستاد جون ولې پاتې کیږي ستاد جون کوم په دې کلونو کې دی کنه نو دغه شان به ورځ هغه کال عمر شي کم چې بس اخره نه زمونږ خاص مرګري چې ماته یاد دی شخصي ز پیژنم غریبانو په تیر شوی کال کې موږ سره وو او دا کال دغه دی پوره کېدو ولې اوس هغه په خاورو کې پراته دي هغه جونې په دې کلونو کې ختم شو زموږ استاد جنوب په دې کلونو کې ختمي یو ورځ به دې شي راځي چې دا یو کال به زموږ د پاره نیمګړی حسابي کې دې شي دا روان کال د کم کې چې اوس موږ داخلي دوه لرو د زموږ استاد لپاره اخرنه او نیمګړی حساب شي یو موږ ډیر ارمانونو کوم چې موږ هډیر کلونه تیر شي دي مخکې پالتو تیر شي ارمان چې موږ باغی کوي څه کړی بلکې درته دا خبره تیر ښکاره کیږي عمر خو پرې ده څنګه چې دا کال شروع شو ختم شو نو د دنیا یو ورځ شروع شي دا یو ورځ به بالکل ختم شي قیامت پر راشي حدیث کې دا راځي لا تزول قدم عبد يوم القيامه یو بنده قدمونه نشي خوځیدي مطلب چې مخ کې نشي تله حتى يسأل عن اربع تر دې چې سلور خبرو ته پوښتنه نشي یې سلور خبرو ته پوښتنه ته وشي بیا مخ ته تلش اولنی خبر رسول سموي عن عمره فيما افناه دې عمر ته پوښ به کېږي د ژوند چې د دې په سکه تیر کړو دویم ته پوښ وعن شبابه فيما ابلاه او د دې ته پوښ وتیم کېږي چې ځواني په سکه ختمه کړو دریم ته پوښته وعن ماله من اين اكتسب وفيما انفق او د دې مال بدن ته پوښ کېږي چې دا مال د کم ځینه ګټلې او په سکه لګولې دي او اخرنی سوال چې بکېږي وعن علمه ماذا عمل فيه او چې علم کړی دا غنه به ته پوښ کیږي چې تا چې دا علم کړو باغې دې څومره عمل کړو رسول صلی الله علیه وسلم د خپل ژوند د یو منټ د یو سکند خیال وکاو رسول صلی الله علیه وسلم خپل ژوند کې یو منټ باغ پالتونه تیرو یو سکند باغ پالتونه تیرو بلکې دا خبره هغه مونږ ته کړی دا وی نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس دو نعمتونه دي چې ډېر خلک باغې نه دي پوه شي او په دوکه کې پریوتی دي کم نعمتونه دي الصحه والفراغ روغ بدن او فارغ وخت رسول الله صلی الله علیه وسلم د دې دوه نعمتونو قدر چې غالبا خلکو نه لري او درته زمانه نصیحت ته چې سږي شوی دا غشوی دی رب العالمین دې مهربانه بچی نه نوې ژوند شروع دا روان چې کم کال روان دي او کم شروع کېدو لري د دې لپاره یو نوې لایحه عمل کېدی یو نوې طریقه کېدی چې باغې کې تاسو رب العالمین ته خنیج دی شي رور استاد ورې جون کې ترقی راشي لکه بیا دغه کال اخرنی حساب شینو دومره دي چې موږ خو بسنه سکړی کړه لازم تاسو ته نصیحت ته توبه وباسئ نه جون شروع کړئ الله سبحانه وتعالى به ټول به رحم وکړي